سوات پریس کلب کې زلمو انجینرانو د خپل حقونو لپاره احتجاجي مظاهره کړې ده. د زلمی وایي چې په لکونو انجینرانو یې د بیروزګاری سره مخ دي، دوی ته د روزګار موقع فراهم کړی شي. تفصیل معلومو د خپل همکار نیاز احمد خان نه. جی نیاز، تفصیل راکې په دیړه. جی بالکل، په سوات پریس کلب کې چې دینو ینګ انجینیر یعنی زلمی انجینیر چې هغه ډیگری اغستې ده، هغه د خپل حقونو لپاره احتجاجي مظاهره وکړه. د دې غوښتنه ده چې اعلی تعلیمي اغستې ده، بلا په لکونو روپۍ په دغه باندې خرج کړی شوې دي. خو دلته چې دینو حکومت دوی سره زیاته کوي، دغه زیاته څه کوي؟ دغه انجینیرانو مشري چې کوونکی یو زلمی انجینیر موږ سره موجود دی، دنه تپوس کو څه غوښتنې دي ستاسو؟ زمونږ د ینګ انجینیر زلمو چې کم دی نو هغه زم پوښتنه، زمونږ بیروزګاری ده، زمونږ کنسټرکشن انډسټری ډیولپمنټ بورډ دی، زمونږ د پی سي انډر جوړ کړی شي، ایچ ای سی چې کم غیر قانوني نوټیفیکیشن دی هغه دی فوري طور واپس واغستی شي، سروس سټرکچر دی انجینیر تور کړی شي، او پاکستان انجینیر کونسل کې دی ینګ انجینیرز لا نمائندگی ورکړی شي. بالکل، دلته بل انجینیر موږ سره موجود دی. دا هغه انجینیران دي چې دوی بلډینګونه جوړوي، ودانۍ جوړوي، نقشې جوړوي، او د دې ملک په ترقۍ کې خپل یو کردار ادا کوي. دغه پوښتنه کوو که ستاسو غوښتنه پوره نه شوه، بیا وړاندې به دا زلمی څه کوي؟ بیا زموږ درې هفتې ولا موږ ټایم ورکړی دی، ان شاء الله بیا به ولا موږ یو غټ سرپرایز ورکو. دا ټول انجینیرینګ ډیپارټمنټس د کی پی کې دا به بندیږي. موږ به اسلام آباد پی سي طرف ته یو لانګ مارچ کوو، او نورې مو داسې یو څو خبرې دي چې هغه موږ په میټینګ کې به بیا هغه نه پس به بیا موږ ستاسو مخې ته ګدو. د خیره جی بالکل، دا زلمی وای چې د پاکستان انجینیرینګ کونسل سره سره 2 لک انجینیران ريجستره دي چې پکې 80% برخه هم دغه زلمو ده، او دغه زلمو ته چې دنه په دې وطن کې روزګار نه ملويږي، د دوی حقونه چې ده وهاله کیږي، د دوی په کارت باندې چې ده نور خلک پیدا شي دنه پورته کوي.